د پکتیکا ولایت د ګیان ولسوالي هغه سیمه چې د تیر کال د سخت زلزلې له امله پکې لا هم د خلکو ژوند عادي حالت ته نه دی راګرځېدلی. د سیمې د خلکو په وینا چې لا هم ډیر خلک د استوګنې کورونه نه لري او د ژوند د لومړنیو اسانتیاو په برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. ځایي اوسیدونکي وایي د تیر کال له سختې زلزلې وروسته یې ناروغان د درملو او نورو روغتیایي اسانتیاوو د کموالي له امله له سختو ننګونو سره مخ دي. سرنه ته وري یا یې غزني ته وري یا بل ځای ته وري، خو لارې هغه ډېر سره ګډې وډې وي. اکثر هغه مریضان په کور کې هغه کې لارې کې هغه شي مشکل هغه شي وفات شي هغه شي دلته علاج نه کې بل دغه مرزون چې دي دغه نظر کا چې کنټرولولای نه شي. دغه هغه ځکه چې دلته سی سی ده، سی سی کلینیک دا دومره هغه نه لري، اړتیا نه شي مشکل حل کولای. د پکتیکا ګیان ولسوالي چې شاوخوا 30,000 تنه نفوس لري او پکې د یوازیني روغتیایي مرکز له لورې وړاندې کېدونکي خدمتونه یاد شمیر خلکو ته کفایت نه کوي. دلته که یواځې یو مریض هغه چې دی موږ ته هغه نه جګ وي او دلته پیدا کېږي، د مریض موږ چې ریفر کوو هغه ارګون ته، ارګون ته خامه لار باندې چې څو رسیږي نو مشکلات ډېر دي. او ځینې ورته کونو د کمپوت لمباله موږ نشو کولای چې معیاري خدمات وړاندې کړو، او د دې وزارت څخه غوښتنه لرو او ورسره په څنګ کې د نسب څخه هم غوښتنه لرو چې موږ ته د سیج پلس ورته کونه بیرته جوړ کړي او خدمات معیاري شي ترڅو د خلک د خدماتو جوګه شي. د پکتیکا مرستیال والی بشپړو روغتیایي خدمتونو ته د ګیان ولسوالۍ د اوسیدونکو نه لاسرسی تاییدوي، خو وایي هڅه کوي چې د یاد ولایت په ټولو ولسوالیو کې خلکو ته برابر روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. ګیان په هغه ولسوالیو کې ده چې کوم هغه کې زلزله راغلی، خلکو مشکلاتو سره مخ شوی، او هلته روغتیایي کلینیک موږ یوه کلینیک لرو واقعا، او د دې نورو دپاره موږ کوشش شروع کړی ځکه د اسلامي امارت د راتګ نه مخکې په دا ټوله پکتیکا کې 8 کلینیکونه وو. کله چې اسلامي امارت راغلی دغه 1,38 کلینیکو ته مرسولی دی. پکتیکا د پکتیکا د ګیان ولسوالۍ چې نفوس یې تر 30,000 رسیږي، خو روغتیا برخه کې شته امکانات کافي نه دي. د سیمې د اوسیدونکو په وینا چې د سختو زلزلو راوروسته یې په سیمو کې د اسهال، ملاریا، تنفسي او رواني ناروغۍ مخ په زیاتېدو دي، او د مخنیوي لپاره یې باید جدي اقدامات وشي.